السلام علیکم ناظرین زم شیرین زاده او ز پسوات په کابل په هزاره کې موجود یم نن تاسو ته یو دسی واده خیمه چې هغه به زمنګ نو جوانان چې کم نسل ده چې عمر چې شل 15 کال ای هغه بر دی ودون نه خبر ودون خو تاسو ډیر کتلی خدای یو بالکل مختلف واده ده او دا زمنګ د کلچر زمنګ د پوخانی روایت مطابق ته پاغي حواله سره زمنګ سره چې کم د چا چې واده ده زیشان هغه موجود ده دغه سره یو دوه خبرې کوم چې یار څنګه دا خیال راغی او ولې دا خیال راغی چې مطلب دا ده ته په هغه پوخانی روایت باندې عمل کې جی بالکل ما سوشل میډیا باندې یو واده ولیدلو نو هغه زما ډېر خوښ شو او زموږ مشرانو هم دغه روایت چې نو ما خپل کور والو ته ما چې یاره د واده په دې طریقه وشي او زموږ کوم رسم پخانی چې چې هغه تازه شي نو په دې حالت سره ما نورو خلکو ته هم خواست دی چې په دې زموږ پخانی رسم چې کوم دی په هغې طریقه باندې وادونه وشي هغه ستاسو هغه مطلب دا ده کومه چې ناوې ده هغه کور والا په هم رضا وو بالکل حاجي هغه هم رضا وو هغه هم په دې باندې ډېر خوشحاله نو موږ په دغې طریقه باندې موږ چې دا کوم مشران چې کوم پخانی رسم تیر شوی په هغې طریقه موږ را تازه کړو او دا یو خبره زه واضح کوم چې زمونږ کوم شل 15 کاله مخکې کم روایات او زمنګ مشران چې کوم ودونه وو هغه په ډولې کې مطلب دا ده ناوی راوړه او خلک جنگ پسې ته ډول سورنا به مخ کې روانو او ډېر ګهماګامي به ودرې ورځې باغ واده روانو د زیشان یو مرګر را سره موجود ده ته څه ویلې خورای ده ویلې کې چې کم قام خپل جبا ورک کړه خپل کلتوري ورک واغه قامونه ورک شوی دي نو دا یو مقوا دا زمو سره یو خمو قوا چې موږ خپل کلتور هم راژوندی کړو خپل پښتو هم راژوندی کړو دغه پښتو راژوندی کول دي خپله ژبه راژوندی کول دي هغه خپل پخواني زموږ د مشرانو چې څه کړي دي موږ ته یې څه پرېښو دي موږ هېر کړي دي نو دا موږ اوس هغه راژوندي کوو او دا زموږ سره یو ښه فلیټ فارم یو ښه مقوا چې موږ نور دا ته هم وښایو چې په دې طریقه سادګي هم دا نبی صلی الله علیه وسلم هم ویلي دي چې تاسو په نکاحونو کې ودونو کې سادګي کوئ نو په هغې دغه باندې چې دی نو سادګۍ والا طریقه موږ اختیار کړه ډولۍ نو دا اکسیډنټ یې ټریفک نور مسلې مسایل دا ګاډي یو بل سره دا جنگي ډېر زیات نو دا مسلې مسایل چې دی نو دا دې سره حل کیږي هم یو سادګي هم ده زموږ کلتور هم دی خپله ژبه به هم راژوندی کړو خپله پښتو به هم راژوندی کړو او روان نسل به یو پیغام هم ورکړو چې سادګي هم اختیار کړي خپل کلتور هم ژوندی وساتې خپل ژبه هم ژوندی وساتې ډېره مننه ډېره ښکلې خبرې دې وکړې استاد صاحب ته څه ویل غواړې تاسو مطلب دا دی چې په دې وخت موجوده حالاتو کې سوشل ورکر هم یې خلکو خدمت هم کوئ هر قسم حالاتو کې سره تاسو مخ یې نو څه ګڼې په دې موقع باندې دا واده یو ښه فیصله ده شیرین زاده ډېره مننه چې زمانه تپوس وکړو ډېره زیاته ښه فیصله ده او د ټولو نه غټه خبره دا ده چې دا یو زموږ یو ډېر ښه کلچر و یو ډېر ښه سیستم و چې هغه دوباره را ژوندی شي ځکه چې کلونه وشو چې موږ بیا دا واده داسې نه دی لیدلی مې بي چې زموږ په غریزو علاقو کې چې دا لرې لرې لږ لږ شیشي وي خو زموږ په دې ایریاز کې ختمېدو والا ده بلکې زموږ چې کم د 1300 کالو 1500 کالو واړه دي هغو لیدل هم نه ده نو کچېرې دا وایي نه او داسې دا واپس راشي نو یو کل ثقافت کا ژوندی شي ډېره ښکلې خبره ده اسی دا نه غواړي استاد صاحب چې دا واده آسان شي دا جهیز مهیز د لانت چې کوم روان دي بالکل جی چې دا ختم شي نو د دې خو په اسلامي توګه باندې ډیر زیات مطلب وینا کیږي چې یاره تاسو دا آسان کړئ چې د خلکو زندگی په آرام شي د خلکو تکلیفونه کم شي د مال خرچې فضولیات او نور ډیر مسائل دي چې هغه د وجه نه دي اسراف کیږي نور هم د سوشل مسلې ډیرې دي چې هغه به ختم شي او دا ډېر خبره ده ٹھیک ته جی ډېر مننه ازه دلته کې دا خبره واځي حکومت چې زموږ ز اسلامي طریقه هم دا د پمنګ ته ویلې شم د حدیث دي چې تاسو نکاحونه آسان کړئ نو چې نکاحونه آسان شین په هغه علاقه کې بیا ګناونه هم کم شي او مطلب دا د حالات بالکل خطر ابتلار شي نو سادګي پکې پکار ده خپل روایت پکې هم جمع دي ساتل پکار دي ما سره اوسه
نن سبا مطلب دا کم زمونګه چې زاله وادونه هغه ختمیږي دا واده چې کم ماته په طریقو نن دا واده په روایتي طریقه باندې کیږي هغه ډولۍ بیا راوړي ا ډولۍ هغه شکل ورته ولا د سینه رحمان وروه شیرین زاده خان تاسو ډیره زیاته مننه شکریا په دې کې څه شک نشته چې پخا هر څه چې وو اوریجنل وو انټیک وو اوس په دې موجوده وخت کې ټول هر څه مصنوعي شوي دي که د پخواني ودونو زه خبره وکړم نو په میلیونو لرې ډولۍ به راتله جنج به ورپسې وو ډولۍ به مخکې ډول سورنا به غږېده دوه درې ورځې به خوشحالیانې وې او کہای با زنانو کنستی بھی پاگی کی با کٹوئی باندھ بھی دکھو کو بیا با ٹول مالی زنانا کنڈی دی اڑ باغی کے لے کے دو ڈوڑے و پخیری اور دل لری لری نبا پل پتی کا کنڈے دو مطلب دے دو آتے ہو ڈیرا جا تھا خوشحالی با خود لکھ سنگ چی تو دنیا حالات بدل چو موسمی حالات بدل چو دکھا شانتی زمنګ رواجونه هم بدل شو نو ډیر رواجونه زمنګ داسې دي چې هغه پسې مونږ نن هم خپو چې را پکار دا چې هغه رواجونه وي خو نن د ډولۍ د کور د شهزاده رو د بچو هغه انټیک طرف ته بیا لاړل او دا زما یقین دی ان شاء الله تعالی چې په دې کلی کې په دې علاقه کې په دې محله کې دا پروګرام وشو نن به د ډولۍ بیا هغه ریارسل کیږي زنانا د ډولو نه خوشی وې د موټر په سیټ کې به کېناستی او راتلې به لیکن نن هغه زنانا بیا ډولۍ ته بخیږي ان شاء الله تعالی او د ډولۍ یو خپل خوانو یو خپل مزه وا هغه مزه هغه خوخانی روایتو طرف ته به چې زموږ خاندانی روایتو هغه طرف ته بوزو نو زه خو ته په ډېر ښه نظر ګورم دبارات انتظار دے اس بتا ایجنسی اور نہ ہی براؤڑی ان شاء اللہ عبدالحمید منم دے راغلی پا دے خادی کیو دا دے سادے آغا خپل رسم و رواد گورو دا دیر خواہ آغا اولا نای دے چا پخوادی تو گاڑی وکی وی نا نبا اکثر خلق یا پر وجرو بندی ڈولے روڑالا نن منگ دلتا پا دے ڈولے کی راغلی دیر خون کی دیر خواہ مزا کی دے خلق دے خادی دا دے دیل مبارکی دا ٹم زمانگ سرا دوادد زلمی رور حیات خان موجود دے اگر نہ تپوس کوچ دا خیال سنگ را گئے چ مطلب دا دے ناوی با پا ڈولے کی کینی او اگر با بارات پا شکل باندے یعنی جنجان بتی مخ کی ڈول سرنا بو تا گی گی او اگر راوڑی با دا دا کورتا دواد زلمی کورتا سچن لاول خو منگا تاسو ته سلام پیش کو شیرین زاده صاحب جی تاسو را لے امول وقت را کو اصل کی زما دے دیر وقت نہ
دیتا انتظار او چې کله هم زما د دې کشر رور واده کیږي نو دا به موږ په پوخانی زړو روایتو کې راوړو کم چې زموږ د پلار نکاح روایتو یا د دې علاقې د پښتونخوا د سیمې روایتو نه به موږ واپس کړو بجای د دې کې کوم نن سبا چې ټرین دی د گاډو ماړو یا مطلب لمبی لمبی قطارونه لگیدلی یا د ایکسیډنټ نو د هغې په ځای مقابلې به کوم کیږي بالکل هغې نه مطلب دی چې یو قسمه باغ دوړ او ایکسیډنټ د دې سیزونو خطر پکې هم وي د خوشحالۍ دغه چې کوم دی په غم بدل شي په غم بدل شي بل دا خو به خلک را روان وي دې سره به ډول سرنا او مطلب دی چې هغه پروګرام یې زاړه نو انشاءالله چې خلک به دې ډېر لطف اندوز شي او خلک به دې طرف ته واپس رجوع کړي چې یاره دا شی سیستم ډېر ښه دی څه ګڼې مطلب دا دی چې په زموږ په دې علاقه کې د جهیز یو لعنت روان دی او پخوا زمانه کې به په ټوله ذمہواري پالکه اچولې وه اوس ټوله ذمہواري په جنۍ باندې ورواړچې په جنۍ په کور کاله باندې نو ډېر داسې خویندې زموږ دي چې هغه په کورونو کې زړې شوې مور پلار یې د هغو د واده په چل نه پوهېږي چې یاره څنګه واده وکړي ځکه چې دا کمې طریقې چې کوم دي دا کمې جوړې جامې او دا کم جهیزونه دا شی دا یو لعنت نه دی شیرین زاده صاحب بالکل ستاسو دا خبره بالکل زدی سره اگری کوم او دا 100% درست او ټیک تا علاوه زما د نظر مطابق چې ولیما چې دا دعوت چې دا خور کړی شي هر چا ته ورکړی شي غریب لاس رسی بالکل چا لاس رسی د خپل وس مطابق او د دین علاوه د جوړو جامو دا کم روایت چې دی دا چې بالکل ختم کړی شي یا مطلب دا چې نن سبا دا کمی صاحب وایي ګوتۍ او پلان کړی دا وکړو هغه وکړه کنه نو د دغه زنانو دغه سیستم کټ کړی شي او دغه څوک چې دغه خرچه کوي چې دا صرف د امیر غریب د خوراک باندې وکړی شي او مطلب دا د خوشحالۍ ورځ دا چار سړی پکې روټۍ وخوري هغه په خوشحالۍ نو دا به ډېره غوره خبره ایږي بالکل ما نن په دې واده کې وکتل زیشان سره ما خبرې وکړې حیات خان سره ما وکړې نور کسان سره ما وکړې ډېر خلک په خوشاله دي او هغه دا وایي چې دا روایت برقرار ساتل پکار دي زمونږ کلچر دی او په دې واده کې دا موقعته چې نه پکې نابللې پکې هم مطلب دا واړو د لارې کوسي خلکو ته مطلب دا کولی دعوتو چې راځي خوري نو زما خیال چې داسې قسم وادونو ته توجه ورکول پکار دي چې دا چالاس رسی ډوډۍ دی ورکي دا چالاس نه رسی نو کار چې هغه د خپل وس مطابق خپل څنګه چې کوي هغه شان دي کوي خو د جهیز د لعنت چې کوم دی دا ختمول پکار دي او دا واده د دې چې ډیر په هغه روایتي طریقه باندې روان دي څنګه چې زمونږ ته مخکې زمونږ کلتور دی دغه مطابق دی نو خوشاله یم ورته زیشان دا واده وکړو نو چې مطلب دا په دې ټیم کې صحیح پیسې لدا استاسو ډیر مننه جی دا خو انتهایی د خوشاله خبره ده چې په دې وخت کې دا پیسې لوښوا نو را روان خلق چې دی نو دا به ګوري چیرې موږ له هم هغه خپل پخانی روایت چې دی هغه تازه کول فکر دی ما په خپل باندې لکه ما زما ډیر زیات خوخیږي زګه چې موږ دا کوم وس کوم ثقافت زمنګ روان دی او د دین بالکل موږ لره ګرځیدل پکار دی او داغه لولنې پړوي چې د نو هغه زیشان خان په واده کې کی خو دی شو تسول غواړي مطلب ته واده روان دی او پټولې کې بیا وا بناوی راوړي نو ته بجن کې شریک کې نه ز بجن کې شریک یم زما ډیر خمر ګری دی زیشان زما د مرګری روړ دی او دا غو یو ډیر په خپل طریقه باندې دا واده ارګنایز کو او ټول میلمانه دا غو ډیر په خوشحالي باندې رخصت شو او آئندہ دپارم زمنگا نور کم دا سے خلق جی چاغرم پکار چې بہتر قبان خلو دونا ارگنائز کیا او پل خرچے او دا تھیمی کی زمو سرا دی علقی ایم پی اے وقار خان موجود دے هغه تعلق ایم پی سره دی او دنه تپوس کو نن دا واده چې کم دی نو په یو روایتي طریقه باندې کیږي یعنی ډولۍ دا په خا زمانه کې د نن نشل 15 کال مخکې به زمونږ مشرانو چې کم مودونه به کېدو نو هغه په ډولۍ کې ناوی راوړل کېدا نو ته د دې حواله سره سوي نن هغه روایت بیا تازه کیږي بسم الله الرحمن الرحیم د ټول نوول اوسه ډیره مهرباني او زه خو ډیر خوشاله ما چې په وړو کولی کې مونږ کم روایت لیدلی او کم طریقه کار او زمونږ د پښتون ثقافت هغه نن زه په دې لویوالی نه منو ډیر خوشاله مزه کې چې دا روایت تقریبا ختم شوی دی او دا روایت ژوند کول جدي نه دا د کورون دواړو کورون ته سلام پېښ کوم چې هغه روایت زیشان سره خاطره ده دا واده ده ته مبارک باد ور کوم چې هغه زمونږ د پلان کې هغه میراث چې دی او زمونږ د پلان کې کم روایت چې هغه د دوباره زنده ژوند کړ په دې واده کې نو امید ساتم چې شاره دغه شانتی زمونږ کلچر وبیا ژوند کې ګو دواړو خاندان ته په یو کې دوه نظر د تل مبارکي ورکوم او دا دعا کوم چې الله دې دې په یو بل باندې خوشاله لري.
ناظرین تاسو کته شي چې جن چکم دے روان دے امنګم په جن کې شامل یو او ډول سرناب کې هم دی او دا هغه روایتي انداز دے کم چې زمنګا ابا دا چکم کړی دی نو دا هغه طریقه ده او خامخه دا دلها د ناوی او د واده زلمی کور والو په جمع باندې دا فیصله وکړه چې زمنګا کم مشرانو او دا فیصله کړی و چې یاره په ډولۍ با کې به ناوی راوړه نو هم هغه نن هغه طریقه دی خپل کړی ده تاسو زما شاته کته شي چې ډولۍ را روانه ده او په دې کې ناوی ناشته ده دې ناوی له کنده چې کم ده نو دا ناوی رشتہ داران او دا واده د زلمی رشتہ داران ولا کنده ور کولای شي نور به رئیس سره په دې کوم نشته خپل ځوانان دي د خپل پیملې هغه وته کنده ور کړی دا روان دي او ډیر د خوشحالی یو ماحول دلته جوړ شوی دی ولې چې تقریبا شل پنځیش کال مخکې دا روایت خو وس ختم شوی دی نو وس دغه دوباره دی دا یو فیصله وکړه یو ډیسیژن وکړو چې موږ به په ډولۍ کې دا دغه کوو نو نن دا د واده ده ډولۍ روانه ده موږ هم په جنج کې شامل یو او نور جنجیان راسره هم دي تاسو هم ګورئ او خلک ته دا پیغام ورکوي د واده زلمی چې دغه شانتې روایت اپناو کوي ساده او دا ګاډو هغه اوږده اوږده قطارونه آرایسونه د هغې نه خلک دمه کوي نو نن تاسو کتلی شئ چې دا واده دا د تحصیل کابل علاقه ده هزاره سوات نو په دې کې دا کېږي او دا پکې ډزې پکې هم روانې دي نو خدای دې پکې خیر واچوي بهرحال تاسو واده ډولۍ کې جنج کې تاسو زما سره روان یم